ویبسایټ سٹارټ کو نو یو سیمپل غونډه کې لے آؤٹ په دغه کو جوړو کوس هوم پیج به هم زپبل دغه کلاو کم ټیپ کې چې ما ته پته لګي چې څه څه چینجز کوم او دغه افیکټ څنګه راځي دا هوم پیج دی او دا چې دا بلاک پیج دی ټول اول زدا غواړم چې زما د پیج دی فل وی دی مطلب سیټ پیج وګړه سایډ بار په دې هوم پیج نه راځي نو هغه لپاره به زه د پیج سیټینګ باندې کلیک کوم او دی کې دا هر تیم مطابق آپشنز ڈیفرنٹ پیج اٹریبیوٹس کے پیج ساری اسٹرا سیٹنگس کے دل دے کے آپشنز موجود دی مختلف دی تیم مطابق سائڈ بار چ دے زمین نو سائڈ بار زما سائڈ بار نے دے پکا او کانٹینٹ لے آؤٹ چ دے دادا کسٹمائزر سیٹنگ کسٹمائزر سیٹنگ مطلب ہوں کسٹمائز آپشن دل تک کرتا ہو اور یہ کہ مختلف آپشن موجودی نو چې د دقه ځای کې کم کسٹمائز کې کم آپشن موجودی دا هغه کم سیٹنگ چې شوی هغه اوس بائی ڈیفالٹ په هغه زویم چې دا هغه ځینې کانټینټ لیو د خپل مرزي سلیکټ کول غواړم نه یزي کې نه سلیکټ کولای شم زبا سلیکټ کم فل وید سټریچڈ مطلب بالکل فل وید دغه به زه سلیکټ کم تاسو دا چینج کولای شئ مختلف آپشنس پکې موجود دي ټرای کوي کم یو وي هډر کدا زو سیو کم نه لیکي دا هډینګ هم خای زما دا هډینګ نه دی په کار زم چې دا هډینګ دی هم تلته نه شو کوي نه لیکي دی ډیسیبل ټایټل ټایټل به پیزر ډیسیبل کم زو سره ریفریش کوم نو ساده پیج ما سره پاتې شو دلته اوس په دې ساده پیج کې به زه خپل د ویب سایټ سیکشنز اډ کوم مختلف آپشن نو مین جنرال کم ویب سایټ پریکټس چې یو موستلی ویب سایټ تاسو لیدلی په هغه کې اول مین یو کور سیکشن دی نو دلته کې د کور سیکشن د پاره په دې کې یو هغه دی کور تینوم دی کور سیکشن فرست سیکشن دی په دې کې بیک گراوند امیج هم اډ کیږي میډیا پکې هم اډ کیږي په دې کې به مونږه سه اډ کوو کور تبا اپلوڈ میڈیا میڈیا لائبریری کیوں کر مسرس امیجز دی ندل کے سخاص امیجز نشتا ندی دا پارا بنگا اول دا غا ایٹ کو کور دا پار بیک گراؤنڈ دا امیج ہم صحیح دے دا امیج بس سلیکٹ کو دا امیج صحیح دے دا بس سلیکٹ کو نارے دی بیک گراؤنڈ دا پارا امیج شو بیا دل دے کے دے وانی کسا ٹائٹل تا سو لکل غاڑی یو ٹائٹل پہ کیوں مارک والے شای خوزب دا ریموف کم آئی تھنک ریمو آپشن پہ کے ریمو آپشن بس الرا شی زدہ بل بلاک دلتا کلاو کم صحیح دابا زہ ٹائٹل اور کول غاڑ دے کہ بکی او ٹائٹل اور کہ داب مین ٹائٹل ہی دلتا بکی ما بل بلاک ہم کلاو کو پہا گئی کہ سلیکل غاڑ لکل شی نو زبا جیسے کارو کم چھ پہ دے ٹائٹل کی وہ زور لوری کم چھ زہ جیسے کارو کو چھ دیلا بھائی وہ لوگو جوڑو کلو ٹھولا ہوئی سمپل لوگو جوڑوں داغو داغیر پارا وزر لوگو میکر سرچ کم لوگو میکر ڈاٹ کام پدی کے بولا یو سمپل شان لوگو جوڑو کو لوگو میکر ڈاٹ کام یہ پکی نشتا دایو دیو کی بس یو سمپل آئیکن بول را چوت کو او ٹیکسٹ پاور سرا ولی کو لکی بزا آئیکن سرچ کم بلاگ بلاگ باندی سا آئیکنز راخ لی مختلف آئیکنز موجود دی زوبا کی بی سرچ کم دا بی دا پارا کا یو ورڈ را واخ لی ہیلپ بلاگ ہیلپ سر ریلیٹڈ بس سا آئیکن سا گورو ورلا لیٹ سپوز دا ما آئیکن را غطو چی دا با زمان دا ویب سائٹ آئیکنی او زما دا ویب سایټ مین کلر چی پرائمری کلر هغه با بلو بلو سلیکټ کو بلو سلیکټ کو ککم ز بلو صحیح دی کلر کوډ بوله کاپی کو بلو کلر کوډ دلته کې یو سیټ ته 02255.com په دې ویب سایټس نه کلر سی کوم دي مختلف کلرز آپشن به کې خاينو تاسو د دې زګنا سا کلر چوز کوي دا غي کلر کوډ به تاسو ته کافی شي نو لیټ سپوز د دې لپاره یوز کوم بلو خو کم بلو به کې یوز کو ډیر شي کلرز دی به کې دا بلو به راوخلو په دې کې بیا مختلف ویریشنز دي چې کم کم ویریشن والی یوز کو زبردی سے کار وکم جی دا یو صحیح دے دا با کافی کم دا با دی لوگو کلر شی دا با زیزان سر سیو کم دا زما دا سائٹ لوگو شوا لو ریزولوشن کی با ڈاؤنلوڈ کم
دا سایت لوګو شو اول با دلته کې زه لوګو ایډ کوم دا با کنورټ کو دلته کې با میډیا ایډ کو ایمیج یا سایت لوګو صحیح سایت لوګو به کې دلته کې یو آپشن شته سایت لوګو به زه سلیکټ کوم او میډیا لایبرری نه به زه لوګو سلیکټ کوم اوس څنګه ما سایت لوګو نه سلیکټ کړی نو اوس په لوګو سلیکټ شي دا زما دا سایت لوګو شو او دې بلاک سیټنګ کې به وګورو چې دې کې څه آپشنز دي دا به غټ کم سایز یې سیوا راشي او دا به زه اپډیټ کم دلته کې به کې یو لوګو راغله دې کې به زلده کې ټیکسټ ایډ کم دا به زه یو د ځان سره وایټ هم سیو کم دا سیم ایمیج سره لوګو میکر والا ځینې ځای کې اکثر کې داسې دغې چې ډارک بیک ګراؤنډ دي د هغې لپاره وایټ ایمیج بیا صحیح پکې ښکاري نو زه به دغه هم سیو کم دې له به لوګو وایټ ورکم نوم لوګو وایټ او دا به هم اپلوډ کړو دا به ریپلیس کړم دا ایمیج اوپن میډیا لایبرری او دې ځای نه دا به وایټ لوګو ورته ایډ کړم ځکه چې دا بیک ګراؤنډ ډارک دی نو په دې باندې دا وایټ لوګو چې دا ښه ښکاري دا به یو ټایټل نه بره کړو دلته کې ورته لاندې ټایټل هم ولیکو بلاګ هیلپ دا دې ټایټل شو لیټ سپوز او یو به بس نور کا سا آپشن واغی سره بیا ګور وس په دا شته چینجز سیو کو او پیج به ویزیټ کو چې پیج څنګه ښکاري نو بس په دې کې دا یو سیکشن راغې دا لوګو پکې رااله دې سره دا بلاک هیلپ راغې خو برابر نه دی مسله ده پکې دا مسله به په نیکسټ ویډیو کې وباسو کسٹمایزیشن به دی وکړو نو تاسو ته پته لګی چې دا نور څنګه برابر وو